داسې ښایسته پخه هندوانه ده. دا ټول هندوانې دې وینې ده، سپینې سپینې معلومیږي. او دا یاره شیرینه د نجیب دی ښه انګورو، دا زه سره وخوره وای تا مینهوال بې وخوري. ګورې په لمر پسې څرخېدلی دی، لمر دې خوا ته دی، مګر دا پاته سوی بم واړو پر دا کنډه وباندې. مخامخ توت وینې، دا هغه توت دی هغه تاسو به یو بلاک لیدلی دا دی. ماشاءالله یو ښایسته او دی یا په ساراوي دي د افغانستان دغه ښه خوند کښتې دي ښه. دا شیرین پیپکاري ورته کړې ده، چا موږ تی به ناست وو، کتغونه به مو کول، اشپزیانې به مو کول. هو دا څاره ده، اوس خو نو د کاره سره وتلې ده. هغه ښه وشکی انګور یې دغه دي تا وینې، دا ټول سنبلاکه بي وخوړل. شیرین انځر کرلې ده، پیپکاري ده، چې یوې خواته پروړې بلې خواته غنمې کړی دي. نجیبه ترېشل یا ترېشل مینه ده کړی. السلام علیکم ګران دوستان، خو یو ځل بیا ښه راغلاست په دې هیله ده چې ټول مو ټول روغ یاست او د شپه شپې ورځې به په خیر در باندې تېرېږي. نو چې مازدیګری سي ما او نجیب سره پیدا کړو، د ورځې زه خوبونه کوم، نجیب کارونه کوي ښه. نو دا دې اوس هم راغلې د زابل ولایت یو بلې داسې لرې پرتې سیمې ته. نو پر دا لاره باندې د هندوانو یو پالیز دی، نجیب ته مالته راسه. دا د انګورو باغونه خو ډېر ولیدل. نو به دا د هندوانو په پالیز کښې یو میله وکړو د خیره سره، دا د هندوانو پالیز به په دوی ووینو او موږ به ولاړ سو. موږ به کوشش وکړي چېرې دانه هندوانه راکړه، خوند خو نه راکوي، شوکې ډېر نه یمه، خو داسې وکړو ستاسو دپاره به یو دانه ماته کړو. نو په پالیز کښې ولاړو د خیره سره، او بیا ځو. هغه زما کا خو مو لیدلی دی، انشاءالله بیا د هغه ځای ته پسې ځو. نو اول به د پالیز دیدن وکړو، وروسته به بیا ولاړ سو هغه ځای ته. نجیب جان ورځ به خیر سو. داسې ښایسته پخه هندوانه ده، ته راځه نجیبه لوړ به ور وخېږو، زه به دا دروازې ور بندې کړم. دا دی وینې، نو تر اوسه یې لا سیزن نه دی یا. دا چې بیا سم په خپله خوښه پخې سي، بیا داسې هندوانې دي چې بیا دغه نسي پسې ورسېده یا. دا ټولې هندوانې دي وینې، ده سپینې سپینې معلومیږي. او دا ځای چې دی وینې، دا خو ورته کښېني یو څوک اوس هم پکښې معلومیږي. نجیب جان سیم ته سیم پر لوړه ودلې، څنګه موسم ده؟ د مازګر مازګر مې تم دیدن ته دی تږی یې. او والله د ورځې نه وم، هلته یو ځای چا مېلمستیا کړې وه، درولی ده. زما موټر دی او دا د هندوانو پالیز. دا هندوانه یې راکړه وروره، دا زه سره وخوره وای تا مینهوال بې وخوري. یاره نجیب جانه دغه دغه وینې، دغه د مخمخې ګله ته وګورې، په لمر پسې څرخېدلی دی، لمر دې خوا ته دی، مګر دا پاته سوې ده. دا د هندوانو دی، ځو نجیبه ځو. راځه د خیره سره چې ولاړ سو. بس زما او د نجیب هم ونې دوه نه ساعت سره تېر دی. او بل دا دی چې خانزاد ډېر مصروفه دی، یوه دوې ورځې مخکې اوبه راغلې وې، هلته یو ځای دی اوښتی و، د دوی کلي ته نه ده، هغه فارم چې جوړوي هلته بند و. بیا پرون کندهار ته تللی، اوس یې موبایل نه پرته کوي، نو بیخي مو ورسره لیدلي نه دي د خانزاد سره. نو د دې وارې چې خاص دی، خاص ما سره نجیب دی او خانزاد مو نه دی لیدلی. نو بس مازګر مازګر ما او دی سره پیدا کړو. پرون خو د دوی باغ ته تللي وو، او نن ځو د خیره سره. زما د اکا د شیرین دی باغ، او دا نو وینې چې دا ټوله باغونه دي. نو ځو د خیره سره، ځان رسوو بیا خبرې کوو. دا نجیبه لار ښکاره کړه، دا لاره ده. او ما د موټر د غم خولۍ هم ولاکه نجیبه ورپاکه کړي. ولې دا ډېر مې وګرځوي، باید خولۍ مې ورپاکه کړې ما. انځر دي انځر، دغه لاره بیا لنډه ده نجیب. ترابدي لارې هو ډېره لنډه ده، خو دغه کډې بیا ډېرې دی. کمرې هندوانې دي اخوا ساده وې، او دا چې دي دا برګې پته یو دانه نهشته. داسې ښه علاقه، ښه غټ پالیز ده، زوم پسې علاقه. داسې داسې پسې علاقه داسې. دا نو مسجد دی وینې،
دی کل بموار پر دا کندو بانجا دا کلی دا سی وچی مخی و بڑیری درلو دی دی کلی شکاریزی درلو دی وست خونو نسبتاً دا دای کتولش نو مخی نو نسبتاً پخواتا وستو با کمی سوی دی نجیب دیری و بڑیری کمی دی ما او نجیبم زوی و زای انگور پیدا کوا انگور موټر کې انګور ومنګر غږ مونه د کړی دا د انځرم ستا نجیبه وینې یاره دی سم نه کبرېږي بل دا داسې عمومي انځرم دی توت چې وینئ دا مخامخ توت وینې دا هغه توت دی هغه تاسو به یو بلاک لیدلی چې زه ځینې راولوېدم ډېر سخت یې خوش کړم لاسونه و دا شان یې ټوله را خوش کړو کیدای شي ستاسو کې ځینې دوستانو په یاد یې دلته ما توت خواړو په دا کښه پښه مې وسوی د باره مې دا لاس دی ونیوی هغه غوښې یې راسه واړوی بس دا نو ساراوې دي د افغانستان دغه ښه خوند کوي کله نا کله نجیبه ښه خوند کوي په ژمي نو بیا هم وا دغه شیرین دی کشمشخانه د نجیب باغ یې د غونه غټ ونې کوي لکه کشمشخانه څنګه ښه ودی نجیبه او تر از اول سنیش دیا نه دی ماشاءالله یو شایسته او دیا او دیر شایخ آوام کی شخوان مکی نجیب او بستیم زی کتب هم جوڑا یانو شا اگه یو چمنه هم دی شیرین ویل وی تی خیمه راوڑی پا دا چمنی که بیدر ودر و ماشام ببیدسو بینی نو موږ راور سر دغه پلان نیولی وو جن سره دا رقم واده کړې وه په کندهار کښې ما چې کله زه درلم نجیب بوی خانزاد بوی ښه ما لا زموږ خیمه مې وښوه ما لا هغه را وړو په اومکي کښې کتخ کړو په هغه خیمه کښې بېدېږو دا رقم یو پلان مې ورسره جوړ کړی وو خو هغه موږ تر اوسه خانزاد لا نه ده پیدا کړی خیمه خو خیمه بېخي ورکه ده نو ماښام یو ځای مېلمانه یو نجیب ته مې وویل ما له ډوډۍ بعده بیا د خانزاد دې کره ځو چای ورې څښو د خیره سره هغه ډېره ښه کوټه ده دا چې نو دې نجیبه سپیشتې دي ښه دا شیرین پیپکاري ورته کړې ده سپیشتې هم په پیپکاري وبوي هو لکه چې شان لري ډېر یې لري وزې و دا شان ډېر لري دا ځای اوبه کړی هم دی نجیبه ځای چې اوبه ورې له کړې دي زه به دی ښه په احتیاط احتیاط ولاړ شم د توت کیسه ځینې جوړه نه شي دا هغه توت دی وینې چې موږتی به ناست وو کتغونه به مو کول اشپزیانې به مو کولې دلته خو یو خونه هم رغېدلې ده شیرینه بیا وانه رالې څه وه موجودان دې را خلاص کړو څنګه خیر خیر دی نصیب څه وخو نه ځنډېدم انګورو باغ دی او دا کشمشخانه ده دا د شیرین وایي وایي زه مولدان نه باسم ګوره دا شنسیان مولدان ورسره دي دا خو نو څاله ده نجیبه ده هو دا څاله ده اوس خو نو د کاره سره وتلې ده دغه د انګورو باغ دی دا رقم باغ نو نه دی لکه د نجیب دی خو بیا هم خو فکر نه کوم چې دوی دې وزړوي نجیبه یو خو یې انګور ډېر کوچني دي دغه یې ټول انګور دي دغه یې هغه ښه واشکی انګور یې دغه دي چې هم تس یې ما تا ته وویل ما هم تس یم په لوړ ځای ودرېږې ښه غورځي و بادام هم کښې ستا نجیب ټوله شان یې کمزورې دي چې حقیقت در ته ووایم دا سر کښې یو څه ستا ده وینې یا فایده وکړه جګې ونې فایده وکړه یار زما ته دغه معلومېږي ډبل پرېګنېنټ معلومېږي یا ما ته نو وینې دا دی لمر مسلوېدوته یا
دا ودی وینه و دا خو رښتیا منګور يم ډیر کوشنی دي دا غنګور مړه وش کول وینه زوس او بو خایته کوم دي یار شیرینه د نجیب دی شانګور زه به وسته ښکارا کوم و د سیو شایسته باغ یو دا دی شیر پکښې منځول هلته سر سر ته نه تو شیر سر ته وو څنګه ښه یخې دي شیرینه دا وکړه کله دا شپې شتیم په اختر کښې ما اوبه کوي بله کوم ښایسته خوند دی ده که څه هم کښې شیدې دي خوندور بیخي دي او اوبه هم بیخي یخې دي نجیبه دا وینې دا ټول سناولاکه بیې وخوړل تقریبا پنځه وشکه دي او یو وشکه یې دلته وغورځوئ دغه دي دا ټول دې وخوړل اوس سم پر لارې هم نشي تللی وږ وږ روان ده ټول یې وخوړل موږ خالي نیم نیم وشکه یې موږ ته راکړې موږ یې په خبرو اخته کړو ما و شیرین د خپل انګور ته مزه ولو دا نو شیرین انځر کرلې دي خو یې پکارې ده نو بادام ډېر کمزوری دي سږ کال نه پوهېږم چې څه ورباندې سوي دي اوبه یې ورکړي دي او دا خو نو شی روان ده شیرین ډېر تکلیف سره کړی ده دا ډېر اوسا شټم دا خو مې بیا ژبې یاره دا به ورې بل شي راځه نجیب جانه سیکه کړه مې یو رومۍ در پیدا کړې نجیب وایي وایي دا زما د خوښې هوا ده ستا د خوښې هوا ده نجیب دی د کاناډا چام در کوي زما سر در خلاص شو دلته خیمې چمنی کرلی دی دا خو بینډۍ دي بینډۍ دي دا نجیب ټولې بینډۍ څنګه دا تازه بینډۍ خلک دغه یې خوري عجبه ښایسته ویډیو دې راځي څنګه وه نجیب دا سنابلاکه یې وخوړه یا تا وخوړه نازکې بینډۍ خلک خوري نجیبه دا رومیان دي نجیبه رومیان دي دا رومیان به زه چې څونه فکر کوم یا دا رومیان دا څه شی دی ماته خو رومۍ معلومېږي یا رومیان دغه مارې دې راخلی نرۍ پاڼې داسې نجیب جانه ډېره خوندوره هوا ده بینډۍ هم دې رومیان یې را نه دي کړې یوه دانه بینډۍ نو نجیب نو شیدیا کړه ښه ما کته تا ماښام یو ځای مېلمه هم دی بیا خو چېرې د ولاغ به زه هم ونیسي ماښام بس موږ هم لاړو په دا کلي کښې وګرځېدو هلته بادي کې دغه نه مې باد ول دا هم یو د پخوانیو کارو څخه دی اوس خو مسجد تریشل دی تریشل کښې واچوي یوې خوا ته پر وړې بلې خوا ته غنمې کړی دي دې نجیبه تریشل یا تریشل مینه ده کړی الحمدلله چې سبادونه دغه بس زموږ د ډېر پخوا څخه دغه دی شناخته دی بس دا شیرین دی بزګرو دا زه ډېر کوچنیوالي څه بس ما پېژني نو خدای دې وکړي چې ستاسو د انګور واقعیا هم خوندور وو نجیب پرون خو نو بیخي خوندور وو څه وشکه دې وخوړل درې درې
دریوار واشکه یکیش میشه امور بسته او بلاک ترکاری همگول کلی سارا خودتوار امور دشپی از این واده اینه چیم باکیت همگول خیخی امور نون خوان باو که از دوانو شایسته واده بس نو از در تجغیجه متر سارا بخبوری در تکوه منو تربیه چه سرویونو شوخ در لپ امان